بسم الله الرحمن الرحیم. پریویس کلاس کې موږ په لیب اپارټمنټ سټېټس باندې خبرې کړې وې. دی کرنٹ ٹیوٹورز کې سم دی پدې کې موږ ډاکټر چې کوم دی هغه چې کوم اپارټمنټ سے اوی پروف کوي. ٹھیک ده، نو ډاکټر څونه اپارټمنټ دی وکتی، کم کم پیشنٹ دی وکتو. ٹھیک ده، ډاکټر سایت ته داری ګورم، ډاکټر سایت ته ګورم پیشنٹ دی هغه پیشنٹ ټول ریکارډ دی څونه پیشنٹ هغه کتلی دي. ٹھیک تھا، یو پیشنٹ گوری ٹھیک تھا داغ ویو ڈیٹیل بانے بلا چی چمک کے دے چا چا قتل او سی سی کمنٹ سی پکڑی. ٹھیک تھا، دا برائے چی یار اگر کار دوبارہ ڈاکٹر نہ کہ یو بل ڈاکٹر اگر شان دی کڑی ہوئی. صحیح تھا، یہ دمرا ڈیٹیل نہ چی یار پیشنٹ ٹوک تی چی او دادا دا بیماری ہوا دا شان دا شان. چلو ٹھیک تھا، نو دا شی سنو ڈاکٹر وال تے او گوری راہ پر بیس پانے بہ انالیسس کی. ٹھیک تھا، او بیا بابا اس چکو مطلب دا چکو. وغیرہ پیشنٹ بھائی پروف کئی راغا داغا ٹرانزیکشن آئی ڈی والے داخلے سے پیسے کم کیوں بولے موبائل والے سے آئی ڈی مات راغل راغل ہی لے بھی پروف کی چہرہ ماں پیسے ماری سے بالکل اور بڑے سب پوائنٹس آ سے رکھ لیجیے. ہر آج دیجیے کہ اس منگا دا لے بھی اپوائنٹمنٹ تش تو وقت دی بندر کو خراجم ڈاکٹر سائٹ تے لو مورا اٹلی کو کنٹرولر ایڈ بکم دے کنٹرولر. ٹھیک دا، او ڈاکٹر ڈاکٹر ویسے کہیں ڈاکٹر اپروو. ٹھیک دا، اپروو کے بعد یو ٹول چیکنگ او ہر یو چیز او دا کمپلیٹ کاروائی. ہاں